د ملګرو ملتونو د اداري بودیجوي چارو مشورتي کمیټې له کندهار والي سره وکتل. د ملګرو ملتونو د اداري بودیجوي چارو مشورتي کمیټې د بارچر بونګ عبدالله په مشرۍ کندهار ته سفر وکړ او دلته یې کندهار ولایت مقام کې له کندهار والي محترمه جملا صاحب سره وکتل، چې په دغه لیدنه کې د کندهار د بهرنیو چارو رئیس مولوي عبدالشکور حقانی او د کندهار ولایت مقام د دفتر رئیس ملا عبدالخالق هارون هم حضور درلود. په یاد ناسته کې د راتلونکي لپاره په بشري مرستو او پرمختیايي چارو کې د ملګرو ملتونو د ځانګړې سوي بودیجې پر لارو چارو هر اړخیزه بحث او خبرې وسوې. او ټینګار پر دې وسو تر څو ملګري ملتونه چې خپله بودیجه د بشري مرستو پر ځای پرمختیايي مرستو ته واړوي، ځکه اوس کار کولو ته زمینه برابره ده او پرمختیايي چارو ته اړتیا لیدل کېږي. په پیل کې د ملګرو ملتونو د اداري بودیجوي چارو مشورتي کمیټې د بارچر بونګ عبدالله ویل دغه کمیټه د ملګرو ملتونو د بودیجې لپاره کار کوي، چې د سفر موخه د پرمختیايي او بیارغونې پروژو په برخه کې د ملګرو ملتونو اړوند ادارو بودیجه د اړتیاو مطابق معلومول دي. چې په خبره کندهار ته په خپل څلور ورځني سفر کې لومړیتوبونه معلوم کړل چې تر ټولو ډېره د بیارغونې برخې اړتیا لیدل کېږي، او دوی بیا راتلونکي کې د ملګرو ملتونو ډېره بودیجه د بشري مرستو پر ځای پرمختیايي او بیارغونې چارو ته ځانګړې کړي. نوموړي د امنیت د ټینګښت، د نشه توکو د مخنیوي، د پرمختیايي پروژو د تطبیق، د فساد د ختمولو او په نورو برخو کې د اسلامي عمارت لاسته راوړنې وستایلې. او ویې ویل موږ هڅه کوو تر څو د اسلامي عمارت او نړۍ ترمنځ واټن له منځه یوسو او اړیکې پیاوړې کړو، او هم یې کندهار والي ته ژمنه ورکړه چې د ملګرو ملتونو له اصلي ادارې سره به د افغانستان ټولې اړتیاوې یو په یو شریکې کړي. وروسته کندهار والی محترمه جمله صاحب راغلی پلاوی ته شراغلاست و یو پټول هیواد او بیا په خاصه توګه سویلي حوزه کې د ملګرو ملتونو اړوند د ټولو ادارو د فعالیتونو قدردانۍ او مننه وکړه، او د اسلامي امارت له لوري د عمومي بخښنې د اعلانولو او عملي کولو د امنیت ټینګښت ټولې چارې تر یوه واحد رهبرۍ لاندې د ترسره کېدو، د مشرتبه په یوه حکم د نشي توکو د کښت مخنیوي، په زرګونو د نشه روږدو کسانو د درملنې، د کونډیانو او یتیمانو سره د مرستې کولو، د تېر نظام د چارواکو د امنیت د تامینولو، او په ادارو کې د تېر نظام تر 15 لکه ډېرو مامورینو ته د کاري زمینې برابرولو، د هر ډول فساد له منځه وړلو او شفافیت راوستلو، د پرمختیايي پروژو د تطبیق، د لویو او کوچنیو لارو د جوړښت، د ظلم او زورواکۍ د مخنیوي، او ټولو خلکو ته د خپلو حقونو د ورکولو، د افغاني کرنسۍ د ارزښت ډېرولو، او په یو شمېر نورو برخو کې د اسلامي عمارت د لاسته راوړنو یادونه وکړه. کندهار والی ویل ملګري ملتونه د نړۍ د عدالت لپاره رامنځته سوي، نو دا چې افغانان د کلونو جګړو څخه راوتلي او سخت ځپل سوي، نو رښتینی انځور یې له نړۍ سره شریک کړي او نړیوال له افغانانو سره مرستو کولو ته راوبلي، چې په خبرې موږ له ټولې نړۍ سره ښې اړیکې غواړو. او څوک په محبس نه بسو، او څوک ووژنو، او ارزوګانو متملایو داسې وي چې باید داسې وایي، خو دا له پاک په فضل سره د هېواد اسلامي د مسؤلینو د مشرتابه په رحم سره وټوکړو چې عمومي عقبه وسوه د دې پر ځای چې جزا ورکړي د دې د کورو دپاره زموږ خپل مسؤلین پیرهدارانو ډکل شو. دا د افغانانو او د دنیا په تاریخ کې داسې مثال نه وي خلیل اور کربی وہ دادی عمارت اسلامی اور یورحم دیو عمارت اسلامی اور رحم دل نظام دیو رحم دل خلق دی اور دخول خلق سر اور دنیا خلق سر ہم درتی اور ہم خالی لگ دل الحمدللہ بطور اور انسان کی علاقوں سے طور و تاجی کا ساتھ تداوی اور توجہ اور بچہ تر بڑی اور توجہ او هغه سامان یا هغه اسباب یا هغه بوټي په ټول ملک کې باندې سوال، او سره د دې چې د دې کار د مخنیوي لپاره دنیا په سوګلو میلیونه ډالر په سوګلو میلیونه مصرف وکړي چې د دې مخنیوی وکړي، چې د دې بوټي ورکړي، د دې قاچاق او د دې وطاني په سامان ورکړي، په هغه په دې کې ناکام ورانه پاتې راغله. خو نن ورځ الحمدلله په ټول عمر چې تاسې شاهدان یاست چې موږ یې نه پوټیرو او نه خپل هغه سامان چې خلک یې د وطاني لپاره کاري اخیست، دا د عمارت اسلامي الحمدلله یو لاسته راوړنه ده چې تاسې شاهدان یاست.
محترمه جملا صاحب د ملګرو ملتونو له یاد پلاوي څخه غوښتنه وکړه تر څو راتلونکي کې خپل بودیجه د وچکالي ځپلو او سیلاب ځپلو سره د مرستو کولو د چک ډیمونو د جوړېدو د اړینو پرمختیا پروژو د تطبیق د راستنه سیو افغان کډوالو سره لنډمهاله او اوږدمهاله مرستو کولو خلکو ته د کاري زمینه برابرولو د پاکو اوبو شبکو جوړولو د داخلي بند او ظاهر شي کانال د پاکولو له صنعتکارانو او سوداګرو سره د کارونو د پرمختیا په برخه کې د همکاري کولو په ښار او لیرې پرتو سیمو کې د روغتیایي کلینیکونو جوړولو او اکمالولو مکاتب او مدارس جوړولو د کندیانو یتیمانو به سرپرست ماشومان سره د مرستې کولو په نشه د روژدو کسانو د درملنې کولو برخو ته ځانګړي کړي ځکه اوس په یادو برخو کې ډیر اړتیا ده.